په بامیانو کې د 12 کلمه تاریخي اثارو د قاچاق مخه نیول شوې. سلام او ستړي مشه وطن میډیا کې درته هر اغلاس وایو. که چینل منه سبسکرایب کړئ دا هم ضروري در سره سبسکرایب کړئ. د بامیانو ولایت په هوایي ډګر کې بهر ته د 12 کلمه تاریخي اثارو د قاچاق مخه نیول شوې ده. د بامیانو اطلاعاتو او کلتور ریاست د کلتور او هنر امیر وایي یاد شمېر آثار د تیر کال د لندې میاشتې رئیس د امنیتي ځواکونو له لورې له بهرنیو وګړو څخه نیول شوی و چې غوښتل یې بهر د په کچکي ډول ولېږدوي. په یادو لرغونو آثارو کې خټین لوښي، قیمتي ډبرې او اوسپنیزې خیکاکې شوي لوخه او یو شمېر نور توکي شامل دي. د دغه ولایت امنیتي مسؤلینو له بهرنیو وګړو څخه همدارنګه د بوتا د مجسمو، خاورو او تیږې چې شمېر یې کابو 10 کیلو ګرامو ته رسیږي ترلاسه کړي او د قاچاق مخه یې نیولې ده. په ورته وخت کې د بامیانو د اطلاعاتو او کلتور ریاست او د کلتور او هنر امیر رحمت الله رحماني وویل چې نیول شوي تاریخي آثار د وزارت د لارښوونې پر بنسټ دوی ته تسلیم شوي دي. او همداشان یو بل خبر کې لرو چې پاریاب کې د ترافیکي پیښې له امله اووه تنو ته مرجوب لاوختي. د پاریاب په پښتون ګوټ ولسوالۍ کې د یو پلانکوچ موټر د چپه کېدو له امله د یوې مېرمنې په ګډون دوه تنه مړه شوي او 15 نور ټپیان دي. د پاریاب ولایت د ترافیکو ریاست د حوادثو مدیر احمد فهیم کوهی وایي چې په ټپیانو کې دوه مېرمنې هم شاملې دي. دا په داسې حال کې دا چې تر دې واورز وړاندې هم د یاد ولایت په قراغان ولسوالۍ کې د ترافیکي پیښې له کبله یو تن وژل شوی و او په هیواد کې د ډېرې ترافیکي پیښې د خرابو لارو او موټر چلوونکو د بېغورۍ له کبله رامنځته کیږي. نو دغه وه زموږ نننی خبر چې تاسو سره مو شریک کړل. ښه وختونه او ښې چارې.